ستارت ده اساسي سلامونه ګرانو کتونکو اله لرو جوړ او رو خوشاله بیاستې خدای مو خوشاله لره و ټول ته د اخترانو مبارکي وای ايسه نو یو نیم سل اختره لکه د وسی باران په کلاس پلیکس ته په مسلم باغ کې نسته په کان کې نسته په خنوزی کې نسته ایت بخی د ټول غپر یو ځای وي خو بیا هم چې دا نن م سره ولې د دام د ایت برکت ته کید ما وای موږ به بیا هم نه سره لیدو کنه بالکل دا خبره ده ایت بد دا ډیر لوی خبر ده سیشا او خام سفران راس وروته څوک له نوکریانو راسي څوک له مزدوریانو راسي څوک له کولو راسي څوک له کالجانو راسي څوک قسم قسم شعبې دي خلک پکې ورک زموږ خلک خو وتلي ډیر نه دي ملګرو نن موږ داسې مجلس کوو ویډیو به شروع وي داسې رسمي کوو یا نه هغه مجلس هم پکې کوو ټوکې هم کوو خپلې دنیا له راځو هغه کله کله خو موږ ګپې ستې دپاره بس په وچ زور کوو نو هغه بیا هغه د سړي خبره د یو سړي میلمه کړی وي میلمه سې کړی وي بیا هغه میلمه سې د ورځو ګوله راپورته کړه ډبه راپکښې بس هغه سې وخوړه بله ګوله یې راپورته کړه په هغه کې بیا کرچ کرچ بله ډبره بل وار بیا بله ګوله یې راپورته کړه په هغه کې بیا ډبره وه خو د کور والا په کوچراس وی ویلې ویل یاره معذرت غواړم په ورځو کې یوه یوه ډبره راځي که ورته ولول نه نه هېڅ معذرت نشته یوار یوار ورځې هم کې راځي نو کله کله دغه شپې پکې راسي دا خلک سره وویل بد دا ایت پکې راغلی دي دا ټول مسافران راغلی دي دا ټول خلک په خپلو خپلو شیبو پسې ورک دي قسم قسم کارونه یې لاسته راوړي دي ښه دي سې د کلاسي پلان خلک وو موږ د کراچۍ له کله کله تللي یو ما زه خو خپله په دا نیستي کې کابل لی هم نه دی راځه پاته سو په جاز کې لوی خوا هم تللی یم لا خوا هم کې راغلی یم جاز د سره زموږ خلکو بې اجه نه دی لیدل زموږ یې ډېر اجان ما لیدلي دي پر داچ دونې نه یې فرض لکه جاز خامخا عجبه خوشحالي ده اوس خی د عمران خان په حکومت کې چار پر دیواله نه دي لیکلی سې د اج د مبارک ګرانیس فقط څنګه کې سات بالکل ګرانی له خلګو ګرانی به خو دي نيستي دونه ډېر رسول خلګو زاید کلاسي پلا عبادت او ایلا ورته ګران کدی شری په لبه بیات یا سلمونز نه ور سره سی پیسې نه ور سره مونز خوان نه ور دا ته کبی شری په لبه ګرانی کې لژا ډیر ګران خو بیا هم ډیر خلګو یې مات کړی دی اج کې ډیر شې شي نو اجو نه بم کو خو دا او دا اج خبره دا سی وا سی ایکسترا پیسې در سره ولار سب اج پر تا پرز دی ګاریکه دا ځینې خلک مطلب په کشیوخ کې په بزګوري کې یا په د زویانو په کولو کې درې څلور لکه په هغه ټیټه ملا راباسي هغه نه دی بټ سي راباسي هغه ډېر په پروتې راوځي هغه د کولې بیا دلته دا ټماټران دغه کشیان دا خوران یې کوي هغه لې کله کله د پنجاب خوښي کله کله ټلیفون در راوځي چې یو نیم لک جمع کړه چې درالې یا کارټیک چې شو دی بنام سي کې بنام بنام دا بیا بل شي دی دا بیا ټیکس دی نو هغه شي بیا زویا نه کله کله مو کو وي یو درې سلور لکه پیدا کی بیا پلاری سي زه خام خاج لازم یا رته دا پیسې په یو شي کې بند ک را روان کال لبته د ولس لکه نوري وګه چې په ولس کې به د اتولو ځوند په جوړ سي سلور لکه تاج لایوس پیسې بازار نه کارن کله ګټلې د زمو ډیر خلک مال دلې دي په هغه اول پنج کور جوړ کې به ګرد عمر قرضدار قرضدار یا په ټیکداري کې یا په شي کې یا په شي کې اول به ته سیټ اپ برابرې چې د ګرد شانو ده الان کې د خلکو پلارونو داستې یو څه نن زه په یداسي پیملي کې ناستې مدغه خلکو
هغه نیکګانو یې دا ورکړی دی چې نن دوی تعلیم یافته دي ګرد یې کېچر دي و کیمره کې وګرځو دا ګرد تعلیم یافته الکان دي د دوغو نیکګان په ډیره نیستی کې له رود جوګزی راغلی رود جوګزی داسې نه سي چې هلته کاپیران وسی بس هلته دونې ماشیت نه وي نه هلته دونې تعلیم وي نه هلته دونه د ژوند پروسس وي زموږ د رودو د دا خوښې بخښنه غواړم ډېره اوس هم د خراب رود له وجې د دوی هغه ډیلیوري کیس په لارې وي تر ډاکټره نه راورسه چاته په غورونه نه ورکو هغه نو د دوی نیکګان دا ورکړی دي راغلی دي نن یې په کور کې 17 PhD زه د دوی صفت نه کوم چې دوی دننه څوک دي زه د دوی د مهنت صفت کوم کنه زموږ خلک بیا سړی کله کله پر دا شیانو راټینګ کې ستا د جوګزیانو صفت وکړي یاد اوس خو نه په غیبت خلاص یې نه په صفت زما یې چم نه دی داسې خلک په چیش را وګرځو صفت زه د جوګزیانو نه کوم صفت زه د دغهغه کوم د مهنت او د ښه ورک یا ښه ایجوکیټډ هغه نیکګانو ته زه د دوی اپرین وایم چې هغو دا کار کړی لکه په کلاس پلا کې نور کورونه شته خانو صاحب د ده نوم اختر محمد صاحب دی خو په بازار کې مشهوره خانو صاحب دی که نه زامن یې تر خپل ځایه په خپل مهنت رسولی دی نور د دوی ورک دی چې دوی خلک خوشحاله کوی سي که خفه کوی سي هغه کار به بیا دوی کوي پلار یې دا کار کړی دی چې دوی تر یو ځای رسول نو ستې نیکګانو تاسو دلته غلانبی صاحب غلانبی صاحب زموږ د بازار سړی دی اته و زامن یې دی د و سره په و کې به یو مشر یې کاروباری دی هغه سیر کاروبار یې که برمای که دوکاندار یې که بل څه که بل څه اعلی ایجوکیټډ دی شعر وایي هره کورنۍ دی دا ستاسو رنګه ستې و نیکګانو ته ده وګوري و خانو صاحب ته ده وګوري و غلانبی صاحب ته ده وګوري و نور خلکو دغو خلکو وږي ډاکټر زین الله صاحب دغه بالکل د کریټ مړۍ خوړل هغه وچه مړۍ وچه مړۍ خوړل کې بس نن یاده دوه زامن یې نور ډاکټران دي ده ته د هغه لوږې درجه دا د میلاو ده که نه د میلاو دا خو په یو مهنه زه غواړم چې زموږ ګرده معاشره دا رنګه چې و زین الله صاحب ته وګوري و نور که د کلاس پلای ایجوکیټډ خلک ستا هغه جج هم زموږ د وطن سړی عبدالله صاحب اوس که ساد زموږ څونې ډاکټران راپارېغه دي دا سول له د کلاسې پلار سې ورسې په دغه کې شل الکان زه په نمو درښوم چې د ګردو نومان چې اخلي خو بیا خو د ډي پي سي جوړه فوټبال ټیم څه دی د ګردو نومان خو سړی نه رسېږي بس دغه مسرانو خلکو لکه په خانوزۍ کې مولانا عبدالعلي اخونزاده دغه ورکړی دی تعلیم یې پراخ کړی دی ګرد خانوزۍ اعلی ایجوکیټډ دی نو کلاسې پلان همدارنګه جوړېدی سي کنه 10 کاله مخکې موږ و افسر ته نه واریان سړی د افسر به نو یو شل غوږونه یې افسر زموږ دارنګه بیرېدو لکه له بلیا زه په خوښه په خوښه بلیا ویم ډېرې وې اوس موږ یو د بلیا پریز کې موږ راغلي هم د بلیا پریز کې یو دلته موږ په شاګۍ کې ناستې شاګۍ په خوا شاګۍ والا دم په دغه خانه بدې په خوا په خپل ګل شاګۍ بلیا کلاس د خپل ګل په شاګۍ کې بلیا هغه خدای خبر دی انسانان نه و وروره کبه دا لالچیم را خسته و یم دوی بویل دا پرای دی که بابا را خسته و یم دوی هم رزمیان داس موش پلرون نه دا موش ابلیاوی نو دا آقا کلی دی دلتا بیاو دو خالق صاحب نو میش هم دا دیگه کورانه یو مشر سلای دی دلتا برما ویلی دا کلاسی پلا طول ولس کلاسی پلا یو نو بارانون دا خدای دیر دلتا جمال سردار نو مجز مجز دا وطن سلای دی نن دا یوسنو ما پا ویدیو کی یاد سی ویلی آقا مجلس دا کلاسی پلا ترا دا شروع نو باران وسوی د د کور بل وبو ډاکټر بیا ملګری و راغلی دی دلته کدوس مو میږي کدوس ته کلاسې پلا یو ځوان سوشل ورکر نو دا ورغلی دی باران خاص یې کړی دی ورته ول سي سردار د باران خاص چاندار کده زړای ور کړی دی ول د زړای درواخې چکړان بنه جوړ Thank you.
شان خراب وام شایست رود جورسی پنجم اوراز موجا غمیان زی وکاش. که پر بیتکی ولگو علیک تا سوچ مکه دار رود پر دار غمیان پر بیتکی خان کی کپرود. یا ده خام خبری پر گله یشاو خوار اتکوی. Pe tantis, apă hoară, ai tantis sără. Nimai rugună, dar îngade, la căciopră-i se apă hoară, apă căciopră, apă hoară sără la fără. Bine, la căciopră-i la aia, s-o alăcșen de-a și rode, eu corlă, halăg vără hâli de, și eu patru-i vărăi să dui aga gândă-i vărăi. Aga khal gira răvăi, patru-i. Aba gândă-i da, vălăi că ai lădu jimiat răvăi. Aba jimiat să răzi bia camara khatil gira. Să-l-ai pe cet nas. Dune pe idara de, da gândă-i dune zăr lăgăjul să-l-ai bie pe lărgi chie de nana. Lep pur jor care. Cal grăvaia nici un dic și nicuri. Băl cor, băl partii rărăvala de bea vrora, că dăi de bălă lăgă de mâna, că s-am de bie, a gândăi nevini, bă gândăi tu. Abas băl varf dăi șermăvăl, bad rali, bad se câmbală părtă, că eu frut gândăi de lăgă. Nu bălde, te bea la rămân. Ai cum dună dier o lerdă? Dună dier de aici. Mai azad, din mai ciști. Ma urtele, ma lui, băi, candidanul cu hoanai n-a răsărit.